دا د اسماني څلکر ورته دلې دې بیا په سیلاب عمره له نو غټول کله تقریبا 23 کورونه وړي دي. زما دا یو کیسه ارشی و نو دا تاسو نه دا کومه چې دا 23 کورونه خو اوبو مکمل اوړل خو خلک ګوره بچ دي. دا غي مین وجه دا ده چې سو خو دا سیلاب رالی نو هلته کې په کوبرات کې دا یو رواج دی چې بای سو خو مو هوایي فایرنګ وشي نو دا د خطرې نشانی ده چې بای تاسو به بیا هغه ځای نه تښتئ. نو سو چې دا سیلاب ډیر زیات رالی نو هغه ځای کې خلکو هوایي فایرنګ وکړو. دغه سیلاب چې کوم دی نو دا هلته تقریبا 2:30 بجې د ورځې راغلی او دا سړک چې کوم دی سړک هم و سیلاب هم و دا تقریبا د ورځې 2:30 بجې راغلی. نو شکر دی چې دا د ورځې و نو خلکو ډزې شروع کړې. ډزو مطلب دا دی چې تاسو ویښ شئ او راوځئ د کورونو نه تښتئ. نو ډزې شروع شو نو دغه ټوله محله چې کومه ده شمالي علاقه و توایي په کوبرات کې چې هغه بالکل مکمل صفحه هستۍ نه اټو شوي ده 30 کورونه دي تقریبا. نو دغه ډزې چې وشو نو دا خلک وتښتېده. وجه مین دا وه چې دا د ورځې شوې ده نو الله په حکم باندې دي چې اس قسم سو جانی نقصان نه شي. البته مالي نقصان دار چې ټول څاروي مړه دي د کورونو لاندې رالله د ملبې د لاندې رالله او سامانونه اوسه پورې دي کوم دن هغه د ملبې د لاندې دي. نو دا هلته هغې خلکو فیرنګ کړی او ډزې کړې وي د دغې خطرې په وجه باندې. نو انساني جان هلته یو نه دی هغه رس خو مونږ تاسو ټول لړو که نه. نو دغه چې کوم ځای دی دا 23 کورونه چې وړي دي د دې لپاره تاسو څه دغه جوړ کړی دی چې دا خلک بچ څنګه شو او دا څه مسله وه؟ مقامی خلکو وینا مطابق منگ چلتا لڑولو وغیرہ اوختل کینول اگئی صرف دا اللہ پا اسربا نے پاتی دیا کورونے نشتے بزے وے گڑے وے واگانے وے اگا چسنگا برنا غر بانے چڑک یا تندر وہ لے دلے دوبو ارسن اگئی گٹانا وارس زان سرا راروان کرلو او کتا سنت رال نو اته چې سور آبادی وا ټوټل آبادی دا غمل به لاندې شوی دا به ما خبره دا ده چې دا غي د رواج مطابق چې دا شي خپل راځي نو غي د دې کوي نو خلق هغه وخت صرف او صرف ځان بچ کوي د کورونو نه کوزي یو سایت دا. نو دا کار هغه کړ په دغه وجه باندې تل کې سو مړ نه دی دا د کومراټ د تل بازار نه 1 کیلومیټر مخ کې چلاړ شي کم ځای نه کچه شروع کیږي شمالي محله و توایي دا د اغه ځای دا کی سره بګل شکور دي ټوټل 23 کورونه دي هغه نشته کور رشته ده نه او بو دا ځای کې لار بدل کړی دا او سړک پټي او کورونه وولي صدر صاحب دارا تو سوائے چھے اس دیلہ سکول پکار دی دیلہ منگا خپل وش مطابق زان یار دوستنا دا ملگرونا او کی دیش منگا یو کیمپ اولگا ہوا او دا مخیر حضراتونا منگا اغیسا اپیل کو منگ سخا پورا ڈیٹا اشتے دے منگ ڈیٹا راوڑے دا نوم دا پلار نوم محلہ او ٹیلیفون نمبر سو کور دی دا 23 کور دی لکتا تا سو مکمل اغا سر مکمل دا ڈیٹا نوم دا پلار نوم محلہ او ٹیلیفون نمبر منگ بدا چاپ کوو نو ار کس لبے ورکو اغا پس نلی اغای سرا رابطہ کو دے چھا استا سو دا جرگی من مقصد دارے چی دا دیرش کور تا سو ابادول غوڑی دا دی دوبارہ دوبارہ چی دی آغا ځای خو ناممکن دا قبر ځای کې اسم کې چې ځان لا سکچا دا مال یا سفر شي یا سکمره شي ټینټونه پکار دي ټینټونه پکار دي ټینټونه ټینټونه دا وخت 10 نواله تر 15 پورې پکار دي. نورو کسان څوک ماما ګانو څخه تلې څوک سخر کړ دي مطلب خپل خپلوانو آغا یو یو کمرې ولا ورکړي دا وګي ځای کړی صدر صاحب تاسو خو لړۍ کنا تر کومراټه پوری هر څه اجاړ دي کنا بالکل روډ نشته روا کپ کمزوری گاڑی سوکھ جی نہ دے دی یو چسو پورے غٹ گاڑی نہیں اور پور بائی پور دی اغم سزائے پوری دی مخ کی نہ دی دا سے چکم زائیو التا خطلل ناممکن نہیں زکا تا کہ ٹوٹل روڈ نشتے رہے کمی اٹھلے وے کم زائی نہ اٹھلے شروع کی دشتو بیا بان دی دشتو بیا بان دی خلق تفریدی دی نہ اٹھل والا شتے نہ چوکی دار شتے سوک نشتے رہے.